برادرانو زما خوږو اورېدونکو زمم دلی مروت تاسو خدمت او خوشحالي د پاره سره د خپل پالټي راغلم ان شاء الله پارام سره چینو موږ به تاسو ته خپل پروګرام کوو پوره کوشش وکړو چې څو تاسو موږ ته غوږ نیسو موږ به تاسو ته لګیاوي ډېر مزه به وکړي ډېره مننه Yeah.
پیدایم خدای خدا تا وت پیدا کړه خدای ماتا دستا ستمو ککرم دے یو برابر دی دوار ماتا بہت سنا ہے